ډېر وخت هم نشته چې همدغه طالبان د پاکستان د خوا نه د منځه وړل کېږي ځکه چې دا یو غټ زخم د ناتو. السلام علیکم دوستانو. جنرال خوشحال سادات د طالبانو پاکستان په اړه باندې ډېرې زیاتې مهمې خبرې کړې دي، باید هر افغان په غور سره واوري. جنرال خوشحال سادات د طالبانو په اړه ډېر حقیقت بیان کړل چې طالبانو څخه پاکستان څه غواړي، د پاکستان لپاره د طالبانو سره کومه لار شته، د پاکستان سره څه وکړي. راځئ د جنرال خوشحال سادات د خولې څخه یې واورو. طالب هوایي اوس مجبوره دی په دوه ټیږو دوه ډبرو منځ کې دی، مجبوره دی یو څه وکړي. هوایي ځواک ته ضرورت نه لري چې ورشي عملیات کوي پاکستان په مقابل کې. نو شل کاله دی د امریکا او د ناټو دی چې دا کوي چې موږ اول دا چې د حقایقو نه زه خبر یم، خلک شاید خندا وکړي. زما په یاد دی چې په اچین کې چې داعش کله جنګ و، اچین کې 3 قواو عملیات وکړو. اول موږ هوایي پاس امریکایان، اخوانه طالبان را روانو، دغه پیر آغا مزمل، داود مزمل چې والي و، سعد مولوي دی منګه لیدلی او منګه غوښتل چې په ضربه علاقه امریکایانو زه کوخه کړم خیر دا زموږ کسان دي سره غرض مکه ویل چې دا د شانه طالب بندي. بیا دا دایشان تسلیم کړل، میاخیل سے تعامد میاخیل والي دا ټول کورنۍ دایشان دا کسان ټول تسلیم کړل. بیا ما پوښتنه وکړه کس نو سپینګیر نه مل دا څنګه دا ټول تسلیم شو، په دې څو اتباع او خارجي اتباع امریکایي ویل جوړ ور باندې باندې جوړه شینواری جوړه وروته وای دا وړه نه جوړه ویل جوړه ور باندې باندې شو ځکه تسلیم کړل. خو طالبانو خو پیره هم نه کاوه. داود مزمل او پیر آغا د شانه پراغ د عذر د خوان راوي خزا او ناری ورته د منځه وړل، هغه ځکه تسلیم شو، دولت ته تسلیم شو. ویل طالب نه دولت خدای ځکه چې دولت خو د خپل جوړیو ته شی ورکوي. نو د زه د حقایقو نه چې خبر یم خلک وایي چې موږ امریکا ماته کړې ده، چې ته ماته کړې ده، حقیقت نه زه خبر یم ځکه زه په عمق کې یم. خو په هر صورت دا به پرېږدو خبره به بل چې ته نه وړو، ولې اوس دی مجبور دي چې څه وکړي. که دا عمل ونه کړي نو خپل جنګیالي ور باندې شک کړي یا راسټیم چې موږ باندې حمله شوې ده، تیری په موږ شوی دی، موږ باید اقدام وکړو. که عمل ونه کړي نو دی سترګې پټي چې خو بیا دا ورته لویه بې غیرتي ده، تقریبا داسې ستونزې سره مخامخ دي. په دې څو میاشتو کې زه په دې باور یم چې پاکستاني مشرانو راغلي و افغانانو د فیدي حکومت طالبانو ته ویلي چې موږ بل اپشن نه لرو، 3 اپشن دي. یو دا چې تاسو یې کنټرول کړئ، طالبان تهدید طالبان پاکستان، داعش او بلوچان. دویم دا چې مذاکرې ته کینو، او دریم دا چې موږ خپل اقدام وکړو چې اول او دویم نتیجه ورنه کړو نو پاکستان مجبور شو چې خپل حمله وکړه. او دا حمله هم طبیعي ده چې د افغانستان په خاورې باندې یو تعرض دی، نو داسې باید نه وي شوی. د شپې حمله کړې ده، د جانزه طیارې استفاده کړې ځکه چې دا نور طیارې دا تسلیت نه لري چې د شپې دقیق بمبارد وکړي. خو درسته ده چې ملکي کسان ډېر پکې وژل شوي دي. بله موضوع داخلي موضوع ده، او د طالبانو داخلي موضوع کې زه بحث نه کوم چې طالب سره کوم دولت دی کې د نجونو مکاتب دي، حقوق دي، اقتصادي ستونزې دي، دا نورې په دې باندې ټول دوستان او همکاران ټول بحثونه ډېر کړي دي. ولې زه په ظرفیتونو، نظامي ظرفیتونو باندې خبرې کوم. اول دا چې طالب په 10 کالو کې بل غیر د زیړې بوشکې نه بل څه نه درلوده، کوم حمله به یې کوله، ولې مؤثره وه. یعنې موږ جنګ کې لیدلي دي د مؤثر لاسته راوړنې په همدې لږ او کمې امکاناتو سره درلوده. هوایي قواو خو امریکایانو ورکړې وي او امریکایانو بېرته ازبکستان ته ویوړلې، اوس یې اوکراین ته ورکړي. اوس زمونږ تیارې ورکړې اوکراین ته، د ازبکستان نه انتقال کړي ترمز. جالبه یو قصه به وکړم تاسو ته. بدبختي دا وه بعض دوستانو ویل چې افغانستان کې ستونزې وې یا دولت کې جمهوریت کې. زه هغې وخت ډېر کشر قمندان وم د قطاعاتو مجلس کې ناست، د امریکا دفاع وزیر وم، رئیس جمهور هغې وخت کارزی صاحب، د وزیر دفاع نوم به نه یادوم. نو خبره په دې وه چې ویل موږ تاسو ته هوایي قواو جوړ. نو اول کې به تاسو ته هغې طیارې T-6 ورته ویلې، T-6 مستنګ وړې راکټونه لري، پروانه لري لکه دویم جنګ جهاني غوندې. ویل هدف دا ده چې تاسو ته هغه تشکیل او ساختار جوړ کړو، پیلوټان هم ټریننګو ته ورکړو، بیا کېدای شي 1 کال 2 کاله پس ته د F-16 دا نورې جنګي طیارې درکړو. نو هغه وزیر د دفاع خدای دې لري نو څه وایي سړی، هغه نو بس نه په مکتب یې ویلی که نه یې ویلی، 2 پښې په یو موزې کې نه ایستي چې نه موږ د F-35 راکړه، F-35 راکړه. F-35 غیر د امریکا او اوس برطانیې ته او اسرائیل ته ورکړي نه لري.
د هغې ویل چې د یو F-35 صنعت د یوې طیارې مینټننس ټول افغانستان مصرف دی. تاسو F-35 څه کې اول په وړو شیانو بلد شئ. خبره نه کرزي صاحب هم دا خبره بنګل نه پاکستان افشانده لري موږ ته F-35 راځي. اوس وخت هم دی همدغه پاکستان د خوا نه ځکه چې دا یو غټ زخم د ناقص دی. خلک وایي چې اشرف حکومت تسلیم کړو. اشرف غني داسې یو کار وکړو طالب د اولاد باید مننه ترې داسې ورته په مشقاب کې ورکړو چې د دوی پسې تسلیمۍ او پرې نه خوشي چې دا وطن تقریبا نیم شو ځکه که نور ته پرېښتی و دې ته لرې کېدو بیا مجبور چې یو نوه تجزیه او دا نور مسایل ورکړي. بل طالبان ته یو مناپولي ورکړه ټول قوت مکمل الف نه تر یا ورته لاسته ورغی. خو سړی که خپله فکر وکړي فامیل وګوري خپل یو اولاد ته هېڅکله ټول صلاحیت او قدرت او پیسې او خپل دارایي نه پرېږدي ځکه چې هغه یو اولاد کېدای شي استفاده ترې بنان پاکستان هم چې وکړه دا ټول مناپولي یو ګروه ته ورغله او هغه نور کسان هم مثلا رهبران و هغې کې ټول 1980 پیتونه تقریبا دی استخدام کړي و هغې بېچارهګان په فرار لاړل نور ځای هم ده ولې خبره ټول لاغله طالب ته ټول قدرت ولوي. بنان دا یو تهدید دی پاکستان ته ځکه چې افغانستان واحد یو قوت ته ورغی. هغه زه نه یم چې ښه دی که خراب دی هغه ډېرې ستونزې خپل لري. زموږ په خپل کور باندې چاپه واچوله ځکه که زما یو اوښی وې ورباندې هغه اوښی بیچاره زما سره دښمني هم لرله زه چندان خوښېدلم نه چې ورته د خزاده د اوښی زه ستونزه نه لرم زه ښه دی هغه که مړ یم کېږي پروا نه لرم یو وخت به ویلی شي ولې دا ستونزې یعنې طالبانو سره موجود دي ځکه چې خپل هم یو واحده اداره قومنده پکې نشته ولې زه نه یم پرې کړي ولې افغانستان یو لاس تولیدولی دی. افغانستان یو تهدید دی دې خلکو ته ځکه دا قوت دی اوس یو قوت دی. اوس کله چې قوت وي د ګاونډیان هم په دې نه هېرېږي چې اوس نه بیلې کنټرولولی شي نه TTP دا TTP کسان خو په میرامشاه کې په درپخیلو کې چې کله بدرالدین ویستل شو زما یاد دی درپخیل کې هلته بدرالدین افغاني باندې ضربه ولګېدله خلیفه صاحب هلته به هره شپه خوبونه لیدل هلته موجود و خلیفه صاحب دا ساجنا نومېدو بیت الحکیم الله د جنرال خوشحال سادات خبرې خو مو واورېدلې. ستاسو نظر په دې اړه څه دی خپل نظر لاندې په کمنټ کې راسره ولیکئ. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو در سره لایک کړئ. که په دې چینل کې نوی د چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. د نور تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.